له دینه علامې سوي نور کلکې د ځوانۍ ګار صاحب له دینه علامې سوي نور کلکې د ځوانۍ په مخ ته چې راوختې نینکې د ځوانۍ او چې ته لاړې د بل شوې او زما نصیب شوه بله چې ته لاړې د بل شوې او زما نصیب شوه بله زما په خیال خو دا وې اصل ورکې د ځوانۍ لیونی صاحب چې په سپینو ویښتو نه کیږي که ډېرې کړې سرسڼې په سپینو ویښتو نه کیږي که ډېرې کړې سرسڼې سیڼکې جرول کار د رنځکې د ځوانۍ مننه چې په سپینو ویښتو نه کیږي که ډېرې کړې سرسڼې او سیڼکې جرول کار د رنځکې د ځوانۍ او ښایست غله زلمی شي د خپل خد له پلې واوړي کایل صاحب ښایست هله زلمی شي د خپل خد له پلې واوړي رتاو چې لفنه خاله شي پیچکې د ځوانۍ مننه وی چې ښایست هله زلمی شي د خپل خد له پلې واوړي رتاو چې لفنه خاله شي پیچکې د ځوانۍ وی چې قربان ستا له وینا بیا به په وخت کور ته راځم خو قربان ستا له وینا بیا به په وخت کور ته راځم خو په ما هم اوس پیریان ناست دي عادکې د ځوانۍ مننه وی چې قربان ستا له وینا بیا به په وخت کور ته راځم خو په ما هم اوس پیریان ناست دي عادکې د ځوانۍ ویسخاک یې چې له غمه مرم آغا به غمه ګوره مفتی صاحب اسخاک یې چې له غمه مرم آغا به غمه ګوره کوترو ته په بام مهي چکچکې د ځوانۍ مننه او د بل غزل دا وی چې د تا پر اعتبار دی دا غدار دی چې د تا پر اعتبار دی دا غدار دی دا چې تا ګڼله یار دی دا غدار دی او دا چې ځان ته دی همدا د کار سړی دی دا چې ځان ته دی همدا د کار سړی دی او چې په هر کار کې یې کار دی دا غدار دی او تا ته ښکاري چې بلارې دا لارښود دی تا ته ښکاري چې بلارې دا لارښود دی ستا نظر کې چې په لار دی دا غدار دی او یوه ورځ به د هم دغه خوله سړه کړي یوه ورځ به د هم دغه خوله سړه کړي دا پوتا چې څوکیدار دی دا غدار دی مننه وي چې دا بېغمه دی کیدی شي چې غمل وي دا بېغمه دی کیدی شي چې غمل وي خو دا ډېر دی چې غمخوار دی دا غدار دی خو پخوا ډېر به د دوستار سړی مخلص و پخوا ډېر به د دوستار سړی مخلص و نن په سر یې چې دوستار دی دا غدار دی مننه چې دا خوار مل به دی ملتړی شي اسخاکه دا خوار مل به دی ملتړی شي اسخاکه خو دا کوم دی چې مالدار دی دا غدار دی